اوس به موږ د طبقه یو مخامخ کنه چې یو پروګرام څنګه کولای شي چې کوم څنګه کورونا کوي. هر یو پروګرام د خپل کور پورې جوړ وي، لکه مطلب فوټوشاپ ته هغه کې ته لیکل میکل نه شي کوی. فوټوشاپ کې به ته صرف چیشه کوي، تصویرونه به جوړوي او کوم دا موږ سره ګوګل ارت ته دی کې موږ نور څه شی نه شو سرچ کوی، نه تصویرونه ورکې کتای شو، نه ویډیو ورکې غږوی شي. دی کې صرف موږ هغه مځکې نقشه کتای شو. دا انټرنیټ ته دی کې موږ نه ویډیوګانې بجانې نه شو کوی، دی کې به انټرنیټ کولو کې هغې نه اخپله چې انټرنیټ څومره چیزونه دي ټول مدې نه کتای کولوی شو. دی کې موږ صرف ټایپنګ کوی شو، نور څه شی نه شو ورکې کوی. او دغه په موګو مایکروسافټ والا کوم دی هغه مین دوه درې غادي او څه په خایم پور پینټا او مایکروسافټ وین ورډ دا او بل بل تا وخایو اکسل دینا تبروش رائټ کلک بابا کې نیو بو وای نیو نه بروش دی لکه مختلف قسم پروګرامونه دی واده کولاوله هم دا طریقه دا دینا کولاوله شي اکسل اکسل دلې کرولل نا مایکروسافټ والا کوم بیسیک پروګرامونه دي چې کوم استعمالیږي نن سبا وخت کې دفتري له سره د ډېر استعمالیږي دغه دې اوس کولاویږي څنګه دې کولاواله د طریقه ده ته خیم دا موږ دلې ډیسکټاپ ته دې طریقې سره کولاوای شو، مطلب نیو باندې کلیک وکړو دې ته روشو دلې کې موږ ټاکور کړو هغه به ته یو سیو فایل باندې دلې کې ډیسکټاپ باندې روشي دتا. فار ایگزامپل لکه اوس ما اکسل روړلو څه خیر به بیا ټرای دی دا په کوم مایکروسافټ دلې کې رول دا اوس موږ نه ما ور کولای شو رایټ لګ به پوکو رینیم رینیم سره مطلب ته هر نه ما ور کولای شي دي ته هغه کا دی په دې نامه به سی وشي دا اوس کولو کې دینه وته سه ته مخته مخته کولو شي، مطلب دا ډیسپلی دا مایکروسافټ والا دي تاره بنه لایږي دا په سامینو دا نرازو دی با بعد که دا کلاسونه خلو اوز با سو تازه نورا خواه و گورم جا مطلب بل کم زی نکولا ویگی دا غر نمک دلی نکولا ولای شو دی تا بروش ستارت منی تا دلی که با اکسی آل پروگرام وای دی که با مایکروسافت آفیس 2013 کم لیکلی دی دی که مختلف کسم کم پروگرام تی دی نگور تا کولا وای شی نا بیل اپ سیستم نظر دیتا بیز جوڑ کرده اکسیل دا دا نوری حساب کتاب مایکروسافت والا چوم را غا دی ها تو دی که سیٹ شوی دی دی با فولدر تا را غالی دی مایکروسافت آفیس زر تیرا دی که مطالب کسان پروگرامونا دی در غالی دی دلی که نما غصی وطا ولی که مطلب مایکروسافت الان که اوز ما سر پختو دا مگ با انگلیش تا وارا و دلی نمگ زبان ها چینج که وایشو اوس مایکروسافټ ورډ دی لیکي کوم رولالو دته ټایپ ور کا دینه هم کولاولی شي. او لنډه خبره دا ده چې دا موږ دلې کې دا کوم نیو والا مده طبقه دا ټولو نه څونه خبره ده حالانکې که ته رایټنګ لیکل وکې نو دلې کې به ته یور سیو راځي دته به کلیک وکړې ته به د دینه کولو شي دا نه من نه پوسه دې مختلف دا اوس قسم موږ کومې مایکروسافټ آفیس لکه کور خو ټول وانې منه کوي خو دی کې مو بېله کور کړه ده مطلب بل دلی کې سیو کړه ده دی کې موبایل کور کړه ده دی کې موبایل سیستم حساب کې تا برابر کړی دي ته مطلب په نامې پېژندې خپل شي ته به خپله نامه ورکوې ده اوس ما سی وي دپاره جوړ کړه ده سی وي مو دی کې پراته ده دې ته به موږ کلیک ورکړو ما سی څوره حساب کې ته ملیکله هم ټول دی کې سیو شوه ده دې نه به راځي دی کې مختلف قسم نور سمون رایټنګ حساب کې ته به دی کې ده دی کې مو دا اوس نوه جوړ کړو حساب به دی کې ده مطلب څه په نامې پېژندې ته چې یو کور کوې نوی کار څهشی تارولولو هغه به ته دېشي سره نوه کولو کې هغه کور مطابق نامه به ویر کې مطلب ته سی وي جوړوې سی وي نامه ویر کړه ځان ته نوی فریش کولو که هغه نامه وګورې سرټیفیکیټ جوړوې او چوته کارډ جوړوې هغې په نامې به خپل ځان ته سیو کړي بیا هغه ستاسو ته ډېر اسانه وي مطلب تاسو په هغې نامې باندې پېژندلی شئ په ډیسکټاپ سکرین باندې
سره څو دا به کولو کو دا اوس کولو شو دا ډایرکټ کولو شو مطلب مو ماینس کړه او به پرې بیا ستایور سیو دا هغه به کولو شي اندا فایل دا فایل کې به دلې مختلف قسم لیکل دي ته چې شا سیو کاي سیو لینا به سیو شي کوم لیکل واګه به دلې نه سیو شي دینا بار نه کوم کولا غون غوړې مطلب بار تایور بل چولې کلی ته تر استولې دي دا باندې به کلیک وکړي هغه نه به هغه راغلی اوس دا مختلف قسم نور لیکل کړي دي هغه به زه دغې کې کولا والی شو مطلب دا مو کی ورډ سیو کړي دا به اتوماتیک دي تر وشي باندې را کوم شاد اسې ورکه کتا شي دا خطا یو رائټینګ دي تر ولولو او دا مطلب پته اوسې غوال غوړي امال خو لاندا خبره ده چې کنټرول اس بٹن پریس کړه دا به اتوماتیک سیو شي بیا بل دا خبره ده چې تی باندې فایل ته بلوټ شي نه به دا سیو وي دا آرټیکل اوس په ډاکومنټس کې سیو شو دی کوم دي نه مو کولو کړو دا دي دا طریقه وه د کولونه ډیسټاپ والا نور به مرغونه ویډیو کې به نور خلاصونه خلاص